کملار چې د دې استقبال د پاره جوړا وا اغلار کل هم داسې د شیشو جوړا کړی شو چې رانیز دې کې دو سره به سړی ته دا پته لګېده چې دا اوبه دي. اوس بلقیس را روانه ده او ځمکه داسې هیئت باندې جوړه ده چې اوبه ښکار دا چې رانیزدې شو نو پینسې داسې اوچتې چې اوچتې کې نو هغه د هدهد هغه خبره هم رښتیا شوه چې د دې په خپو ویښته دي. سلیمان علیه السلام ورته وویل اوبه نه دي دا شیشه ده د قدرت دې کېم یو راز و. سلیمان علیه السلام ورته دا ثابتول غوښته چې د پیغمبر په مخ کې نور بادشاهان بې وقوفي شیشه اوبه نه پېژني نو هغه لږه کچا غوندې هم شوه. تاسو خیال راغی شان و شوکت یې چې د ده د استقبال ولیده او تخت راله چې تخت راله نو سلیمان علیه السلام ورته وویل چې په تخت کې دی وویل چې زه معذرت غواړم. هغه ورته وویل چې دا هغه ستا تخت ځکه چې تخت خو دې نه مخکې را رسېدلی و نو دا ورته وایي چې که انه هو دې ټکي ته اوس لږ سوچ بادشاه دی سر دی او دماغ دی تخت ستا دا دی نو دا بلقیس ورته وایي چې که انه هو گویا هغه تخت همداسې و دا نه وایي چې همدا دی ځکه چې بلقیس دا پوهه وه چې کېدای شي چې دا بل تخت او زه وایم چې همدا دی نو زه هم بادشاه یم د ده په مخ کې به زما بې عزتي وشي نو ورته وایي چې که انه هو هو گویا هغه تخت همدا و داسې و. سلیمان علیه السلام ورته وفرمایل چې دا همغه تخت دی چې کوم ستا جای قرار و دا څنګه دلته راغلی ورته دا ستا د راتلو نه مخکې د سترګو رب کې دلته رارسېدلی. سلیمان علیه السلام په تخت ځان سره کېنوله اوس بلقیس وایي قالت رب اني ظلمت نفسي الله فرمائي چې بلقیس وي چې اے الله ما په خپل ځان ظلم کړی ما په خپل ځان ظلم کړی دی چې ما ټول عمر نور ته سجدې کړي د بلقیس د ټول سلطنت خدای چې دی هغه انور دا په خپله او د دې قوم دوی به انور ته سجده کوله او انور ته به خدای وي نو عقل سر لراغه او ویوی ربی انی ظلمت نفسی خدای ما دا دومره موده په ځان ظلم کړی و اسلمت مع سلیمانا خدا اس میں پہ سلیمان علیہ السلام ایمان رہو دا عقل یو بلا خبر ہو منگ ہو عقل سرا ڈزی کھڑی دی منگ دا عقل پہ خبر ہو چرتا پوئی ایسے ویما کہ منگ دا عقل پہ خبر ہو پوئے دے
نو دا ټول اورس تاسو د خلکو د کرتوتونو ته ګوري دا بے عقل کارونه وینې مونږ د عقل په خبرو.